بسم الله الرحمن الرحیم استاسرور کفایت الله سبزی او زلبیاتا سرا دا مدین د چیل پارک نا دغه ما مخاطب ما دا مدین چیل پارک دته وی او بم پک تیر شوی دی د غرونو خیخه دا وری او د بارانو بو ناغه زه په زه لکه څنګه چې دارا بیگی دا شان لګي لګي برا بیگی او داغه نه یو داغه جوړ شوی دی تاسو ګوره خدای واځي دلته نه بلکې دا بره نه هم د غرون نه روان دي او د دې زه یو دوه خاصیتونو لپاره خلک راضي او خدا چې دلته کې پکې پارک جوړ دی په غټه سطح باندې او خلک د هغې مزو چرچو دپاره راځي او دویم دا چې دلته کې د ټروټ کبانو دغه دي فارمونه دي پکې نو اکثریت خلک د هغې دپاره هم راځي که زما کیمره لږ ډېر راواغېستلی شي نو دا کم دغه چې دی دا تالابونه چې کوم دي دا یو به لږ نور هم رانږدې کړم دې ته هم دا تازه اوبه ورغورځېږي په یو طرف باندې بیا ورته سیسټم کړي او په بل طرف کې نه اوبه واپس راوځي نو مونږ چې څه اورېدلي نو هغه دغه دي چې ټراوټ کبان په یخو اوبو کې پای د دې د وجې نه چونکې دا اوبه ډېرې یخې دي د واورې اوبه وي او هسې هم چې په دې غرونو باندې باران نو شي او د دې نه بیا کم د چینې په شکل کې هغه اوبه راوځي نو ډېرې زیاتې یخې ما دغه دی کې یو درې ګوټه اوسکلې ما یې کده واورې اوبه دي نو ځای په ځای جوړ دي هغه ځای کې هم د ټروټ کبان دقه دا اوبه چې کومې هلته دوه ځایونو کې تاسو درې ځایونو کې وینئ چې رابیږي دا د ټروټ کبانو دغه دي تالاونه دي د فارمونه دي همدغه شان نور هم څو مخکې پکې جوړ دي یو فارم دغه ځای کې هم دی دا دی دا هم د ټروټ کبانو فارم دی او د دې نه علاوه چې دی نو نور بره هم د ټروټ کبانو فارمونه په دې کې ګڼ جوړ دي او اوبهګانې چې دي نو دې اوبو کې بلکې دا به راته وښیم چې په دې کې ما دوه درې کاله مخکې لیدلو چې دې پیپسي والا په دې کې بوتلې خودې وې بس هغه هم ادارې یخې وې کمې دا اوبه پرې راتلې نو دې لختي دا اوبه چې کمې پرې ډبره نه راتلې نو بس هغه هم ادارې ځان سره یخې کړې وې ماشاءالله د مخکې په نسبت باندې دلته کې نورم څه دغه شوی دی ترقیاتي کارونه پکې شوي دي تعمیراتي کارونه پکې شوي دي او دغه لري پکې حکومت سلګ ډېره توجه ورکړې ده سلګ ډېر دغه دی خلک هم ورکړې دا تاسو وینئ دا فش هټ ټراوټ رسټورنټ دغه شان که تاسو ګورئ نو دلته کې هم دا دی زنده رینبو ټراوټ زنده براون ټراوټ فش هټ اینڈ ریسٹورنٹ دا لکه دلته کې پروګرام هم صدارې چې د دې ځای نه هو فارمونه دي چونکې نور ښارونو ته هم ته ټراوټ کبان ځي او ورسره چې دی نو دغه هم دي همدلته کې خلک رانیسیم او ورله پخېږي دې کې هو په مشکله ده چې اوس پکې دا شته پکې تاسو ته زخیم دا ټروټ کبانو دا دي که تاسو وینئ نو دا خو لا بچ دی البته دا پکې لښ دي دا پکې لښ دي دا دارې بچ تاسو تکلیف دی دلته کې دا ګورئ دا پکې غټ غټ کبان دي د دې یو بوټې سایز غټ دی د دې نورو په نسبت باندې دا د انسان نه چونکې یریږي
ودی دا وجنا نږدې نه راځي لکه چې کوم لري دي هغه د تاسو ته راځي دا څنګه دا ټول تلونه دي دا تازه وي بہت را بیږي او دلته نه نور اوبه خارجيږي جالینو ته لګېدلې دي هغې ته نه اوبه خارجيږي او بیا واپس دې لختو ته فلوږي او بیا سیند ته ځي. السلام علیکم. څنګه لرو جوړ یې ښې؟ دلته هم ټوټ کبان تاسو له خلکو له رانیسئ او بس هم دلته پخېږي تازه بالکل او نورو ښارونو ته هم لېږې. ہاں ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ دا یو مرگرے ہم دا دویدہ پروگرام ہو ہم دل تک تاسو قتل چے دیو ترا تلو جو کڑے دے نو ماشاء اللہ بس خلق و خڑے رے خوارے کڑی دی اور مختلف طریقوں سرا بس دا دویدہ کاروبار ہم روان دے پدے طریقے سرا او ورسره ورسره چې دی نو ځای نه خلک انجوایمنټ ملي راځي خلک او په دې کې انجوایمنټ کوي او مزې چرچې په دې کوي. دا لار پکې داسې لاګې بل پارک ته ورغلې ده او دا نور پارکونه مارکونه دي. بهرحال یو ښایسته انجوایمنټ یو ښایسته ویو پوائنټ دی د مدین شیل پارک او بس چچا تا موقع ملاوے گی را چکر کے گئے دلتا او مزے چرچے اخلو تب دے وقت پورے ساتھ میں جائز واڑو اللہ پامان.